چې زه مزدور زما ځواني خو مزدورو وخوړه چې زه مزدور زما ځواني خو مزدورو وخوړې زما بې دسته زندګي و خو بچو وخوړه پلار مې مزدورو زه مزدور یم زما زوی هم مزدور داسې پیړۍ په پیړۍ شوی موږ نه کم یو کس و چې مې د ژوند یو ضرورت پکې ترسره نه شو د غربت بوج چرته راکوز زموږ د سره نه شو دې غریبۍ له اوس بچي خرڅ کړم قزان خرڅ کړم خپلو بچو له کم اندام په کم انسان خرڅ کړمه لا پرونۍ ستړې د منې وي چې بیا پاسمه لا پرونۍ ستړې د منې وي چې بیا پاسم لا مې د خوب سترګه ترخه نه وي چې بیا پاسمه سهار وختي زه بیا د ښار طرف ته لار ونیسم د پول مزدور یم په پول کې انتظار ونیسم چې موټر ودرېږي نو زه ورله ورمنډه کړم ورته سیف وکړم او لاس ورته به ټنډه کړم ورته یم کار له مې بوځېمه ورته یم کار له مې بوځېمه زه هر یو کار کولی شم زه د خپل کار نه علاوه تا له بېګار کولی شم داسې تمامه ورځ چې تېره ستړی کور ته راشم چې بچي خوار ووینم ګویه لکه ګور ته راشم په تمام کال کې په مونږ یو ورځ د مانځلو راځي بیا تمام کال په مونږ غم د غم ځپلو راځي نساک صاحب مونږ مزدورکاره خوشحالي هم په تیږو کې تېرو مونږ مزدورکاره خو اختر هم په تیږو کې تېرو خو داسې مې یاد چې پخوا زه چې لا ماشوم وم په هېڅ نه پوهېدم نه مې د پوزې پاکول زده کړی نه مې پرتوګ سم اغوستل زده کړي د پلار له پاتې شومه ډېر وړوکی د پلار نه پاتې شومه ډېر وړوکی مور به مې هره ورځ وړو بڼډو کې په تمام کلي کې جامې خرڅولي بچا به یې سپینې بچا سرې خرڅولي چې مزدوري به یې وکړه ښه به م خوړه چې نه به نو بیا سړه به م خوړه ماښام ستړي ماته به وه ډانګې په لاس غوټه یې شاته به وه د پنسۍ په لاب کې سپو خوړلې یا شونډې به یې وچې یا سویلو خوړلې چې د ښه او بد په پوهېدو شومه زه د سکول د تلو او د راتلو شومه زه نو کتابونو له پیسې نه وې زما بستله او جامې نه وې ما موږ ته چغې او سورې کړلې منډې به ما تر دروازې کړلې موږ به په منډه رایسا کړم او د سکول وړو ته به یې خوار کړم یو داسې وخت و چې زه پاس شوم زه داخل په بلې کلاس شوم بیا کتابونو له پیسې نه وې هم قلمونو له پیسې نه وې نو مالت ته مور مې قرض او دار له لاړه د کلي هر خان هر خوار له لاړه چا پیسې ورنه کې ستومانه راغله لکه ګلی چې د اسمانه راغله کوټې ته لاړه صحیح په پټه راوړو پټ د پلو لاندې غوټه یې وړی لږ ساعت پسې کتابونه لاس کې بسته یې راوړه قلمونه لاس کې ما ورته ویلې مورې تا څه شی یې وړو دا کتابونه دي د کوم یې راوړو نو خبرې چې ویلې ما سړه غوټۍ خرڅه کړه ما ستا روزي په یوه ټۍ خرڅه کړه ویلی ما سړه غوټۍ خرڅه کړه ما ستا روزي په یوه ټۍ خرڅه کړه اسمان ته یې وکتل بیا وبړې د شپو په جړه خدای خبر څه ګڼېده خو بس دومره مې واورېدل چې ویلې خالقه د قدرتونو د جهان مالکه هغه غوټۍ دې هم سړګانه کړه خېټه دې هم چرې مړګانه کړه د موږ سلګۍ مې لا غوږونو کې دي د موږ خیرې مې لا غوږونو کې دي زما په سر هغه غوټۍ یاده ده راته د موږ هغه سلګۍ یاده ده راته